نو ملک طارق صاحب خدمت شان افټ نه دی هغه الحمدلله هغه پخپل علاقې او خاص کر پېښور ډیسټریکټ باندې هر قسم خدمات کړی د عوام سره منډي ترډي کړی دی داغي خدماتو نتیجه دا وچینه نه خپل شي انتخاباته غټو لوډر غټو غټو پارتو سره چې دی د ټاکراوا د څنګه وشولو چې اکدم آزاد امیدوار چې دی ډېر غټ اکثریت سره چې دی هغه سیټو غټلونه دی بار کې لګ بریفینګ راکې یره څنګه تاسو ته پته دی د عوامونو تاسو ته پته لګیږي چې ملک طارق صاحب خدمات خډیر کړی دی خپل پېښور ډیسټریک او خاص کر پی ټی آی سره د مقابله وکړه او خپنه را باندې تیو غټلو پاتې شو نېشنل او مولانا صاحب خو الحمدلله دا غي بالکل هیڅ ذکر هم نشته دی او نورې پارتیانې چې څومره واغنه په بار اکثریت باندې او خلیډ باندې مونږ غټلې دي چیئرمین صاحب د پی کې بحث یا عوامو ته ستاسو د خلې سم میسج ورکول پکار دی جی پی کې بحث یا عوامو ته مونږ دا وایو چې څنګه تاسو سره مونږ وادي کړی ملک صاحب وادي کړی چې مونږ دا وکړو بوکو پاغي باندې وادي باندې به مونږ کلک ولاړو او که کلم تاسو نه ورسته شوی دا زمونږ کور دی راځي زمونږ دروازې تاسو ته پاره کولاو دي د ملک صاحب خدماتي شانم پټنه دي بالکل هم دا برقرار کیږي چې هغه د منشاتو کومي وادي کړی دي یا د قبرستان کومي وادي کړی دي یا د پیکي بیسې خلکو د پاره د سکیمونو کم غریبانان چې د هغه د پاره به مطلب هغه سکیم کیږي دا به ټول ان شاء الله سرته رسیږي تاسو به وینئ عوامو ته سم میسج ورکول غواړو عوامو ته دا میسج ورکول غواړو چې څنګه تاسو ملک طارق جیت کړو په پی کې بیسې باندې او ان شاء الله د خدمات تاسو مخکیم کتری دي بیا به موږ غوړې ان شاء الله روان کې به بیا د ملک طارق موږ جیت کوو خو اني سیټ د پاره پی کې تبارانه ان شاء الله ډیر مننه تھینک یو مننه